Más salen aquí, yo me voy a llevar para vos. سلامونه سلامونه ستړي مشي نن زما ما سره دوه دانه دوستان دی او می جان ده درې دانه دی البته یو دانش جان ده او بل م اکرام جان ده چې د دانش ورور زوی ده او موږ نن ډېرې خبرې د خوستو د کونړ په ولایت کې چې کومه حادثه شوې ده په هغه باندې موږ سهار هم خبرې کړې وې او اوس هم کلار ناست یو نو چې اوس یې غندې اوس به په خپله سره وایي چې شی ویل لري او غندل خو همداسې دي چې سل مو وژني سل به یې وژنو دوه سوه مو وژني دوه سوه به یې وژنو که ډېر زور نه وي دا ټک په سیند کې بازار ورته ګډ کړو ټول خو ووژنو ټک په سیند ښه دغه ده هغه دانش صاحب تاسو څه ویل لرئ د دې اوسني دلته ته کښېنه امیدجان امیدجان هغلته کښېنه سلامونه او نیکه هیلې دوستانو خدای دې وکړي چې روغ او جوړې او ښه روزه ولرئ موږ خو هم د روزې مازدیګر ده بس لږ مخکې مې ویډیوګانې کتلې بس اعصاب مې ډېر ګډوډ و ډېر مې اعصاب خراب شول او ځینې خلکو ته یې سړي اعصاب خراب شي او ځینې پوسټونه چې وګورې او د وطن حالاتو ته نن سبا چې وګورې وطن خو ماسې دلته خو شک نشته چې وطن هم خرڅ ده او کلي د اغیارو په لاس کې ده که څوک ویې چې د موږ د وطن کلي د موږ د افغانانو په لاس کې داسې غول خوري د اغیارو په لاس کې ده د پاکستان په لاس کې ده دکلي ته وزنه مما نورې که خورئ ویې خورئ خو وزنه مما روزه ده دا د روزي ازار دی په تاسې سي رب العالمین هم تر بلې روزي ومرسوه موږ به خالي دا دعا درته کوو که چېرته موږ د مسافرو او د مسلمانانو دعا قبلېږي ولا بېګا مې په تراوو کې دا دعا کړې او بېګا ته به زه ختم کوم او دا دعا به کوم چې یا الله رب العزته که ځان ته اسلامي عمارت یایي که کوپري عمارت یایي ته تر بلې روزې پورې په موږ باندې دوی کوارې مومه وینې دوی د لاسه د موږ وطن تباه او برباد ده د دوی د لاسه د موږ د موږ په وطن کې وینې تویږي اردو هم نه ده په کار هېڅ شیم هم نه دی په کار خالي وزن هم دي نه نه هم دي وزنې دا د باجوا زمن دي نور موږ نه وزنې که غچ نه ترې اخلي هم داسې ځان ته بیا یایي چې موږ څه کوو شریعت ته واپلانکی ده او ډنګرای ده د شریعت بلا در وګرځې بیا یایي چې موږ یې غندو غندل خو د جمهوریت ټکی ده ته خو د اوباما ټکی ماته استعمالوي اوباما به په تاسې باندې بمبارونه وکړل وبېډزولی ودونه به یې در باندې بمبار کړل بیا به وروسته بیا به یې بخښنه وختل یا به یې غندل ولې د اوباما ټکی اخکې قصاص وکړه که نه ته شریعت لرې قصاص وکړه جکسه ناست دی هغه چې کې د باجوا د بچي سره ناست دی دومره ږیره دي ورسره نیولې ده او تر راجان هلته د روزي ماتې ترتیباتونه ورته کوي او دلته د پاسه نه بمباروي دا تا غندل دي غندل خو دا شی نه وي که نه ته سره کوم ته غندې په غندلو باندې وطن نه جوړېږي ته په غندلو باندې جوړی خالی دا دعا به درته کوو نور خو د وطن هم ټول برباد کړ ټول شتمنۍ د پنجاب سپیانو ته ورولېږلې خالی دا دعا به درته کوو چې خدای دې تباه او برباد کړه خدای دې تر بلې روزې پورې ومرسوه دا دعا به خالی در دوی که دا وایي طالبان دا شل کاله پنځه ویشت کاله همدغه نارې ویلې چې افغانان غیرتي خلک دي افغانان هغه خلک دي چې وروسته شکست ورکړه دا غول خوري دی هېڅ کړي هم نه دي په شلو کالو کښې دوی په دا زیړو بشکو باندې خلک وزل په جهاد خو تا په خلکو خپلو خلکو کړی خپله خلک دي وزل همدغه د افغانستان پیاوړي خلک همدغه د افغانستان غیرتي ولس سینې د بمو د راکټ مخې ته درولې په خپل سرونه یې خاورې کړل خو هېڅ پنجابي ته هېڅ تور مخې ته ځای ور نه کړي په افغانستان کې په شل کالو دوی همدغه چغې وایي چې جهاد موږ کړی امریکا ته هم شکست ورکړي شکست خپله کړی دی ته خپل خویندې مندې خپلې بچې په خلکو بمبارۍ وزنې غیرت همدې ته وایي لونګۍ دې په سر کړی ده ځانته شیخ الحدیث وایي په دې هم نه پوهېږي انسانیت د انسانیت ته تاسو د یو پای ټکی ایښی دی دوی بله ورځ هغه راغلی وو یو دانه سفیر خو نه ده دا له پاکستان نه چې ده که نه دا د هغه د امیر المؤمنین ده اوس د افغانانو سفیر چې وي وشو د هغې خپله خریلې خریلې ږیره راغلی ده پوه شوې او خپل افغانانو شاګردانو ته وایي چې ته به نکتایي نه په سره وغې ته نکتایي دریشي په تن کې ده
بیا په ننګرهار یو غیور ولایت کې بیا په هغې د هغې په سر باندې چی کوي پګړۍ تړي. وزه حیران پاتې یم چې دا خلک دومره وجدان نه لري چې ته د احمدشاه ابدالي پګړۍ چا ته په سر کوې. زه یو خبر ته وکړم ښه، دوی خو یایي که نه چې ږیره کله وي او دا شریعت ده او باید ږیره کله نه کې، صحیح ده، ګناه ده، موږ پوهیږو. خو نن سبا حالات چې خلک له لوږې نه مړه کېږي، اوس به زه یم چې ږیرې ته ضرورت نه و چې ته خلک رانیسې ځوانان او په ږیرو کې ورننیوتلی، د ږیرې نه باید لږ راووزي. خو دومره دام ولاکه راباندې ومنې، دام په څلورو کتابو یې ولاکه راباندې ومنې چې د موږ پیغمبر علیه السلام د دا رقم ته وحشي څېره ولري لکه دا تاسو چې جوړې کړې دي، چې دومره دومره او سپږو نه ډکې وي، لږ خو باید پاکې کړي که نه. د موږ پیغمبر علیه السلام خو دومره سپګر نه وو، هغه خو یو د اخلاق او د ښایست یوه نمونه وه، هغه خو ډېر ښکلی وو که نه، هغه به چې روان و د عطرو بویونه به در تلل. دا رقم سپګن خو ولاکه وو که نه، چې تور جانه سپږې دې پرېښې دي. زه ویښتان نه لرم، شکر سپږه نسته کې، پوه شوې؟ چې ساتی نسم او د سپږو نه ډک وي، ولاکه یې بیخي پرېږدم، هېڅ نه پرېږدم. چې ږیره غمنځوای نسم، پاکوای نسم، بیخي ولاکه پرېږدم چې سپږو نه ډکې وي. ولې سپږو نه ډکه ږیره وساتم؟ بیا نن سبا وطن بیخي پرېږدم، هېڅ نه پرېږدم. چې ږیره غمنځوای پنجاب تیارې راځي، د پاسه په تا باندې بمبار کوي، او هلته د ابل ګرخریالی د ځان سره کېنولی ده، کله د سفیر نوم پګه دی، کله د بل شي. هغه سکه ورور دی، که سکه ورور دی نه وای، نن پنجاب تیارې راځي، د پاسه په تا باندې بمبار کوي، او هلته د ابل ګرخریالی د ځان سره کېنولی ده، کله د سفیر نوم پګه دی، کله د بل شي. هغه سکه ورور دی، که سکه ورور دی نه وای، نن به د بچیان په پنجاب کې نه وو ناست، هلته به تعلیمونه نه کول. د تا ښځه، د تا ماشومان، د تا لورانې، پیغلې لورانې دی په پنجاب کې ناست دي، د کورنۍ د پنجاب کې ناست ده. ته په راځي په ما باندې حکومت کوي، او پاسه نه مې بمبارۍ، او بیا راته غندې غول خوري چې غندې پر پدر دی نالسې د غندلو سره. پاکستان د افغانستان زور هم لیدلی دی، غیرت یې هم لیدلی، ایمان یې هم لیدلی. په دې تیارو، په دې بمبارولو چې امریکا افغانان تسلیم نه کړل، پاکستان د الخوره ته څوک یې؟ د څو چمچې دي په افغانستان کې پرېښي؟ د دوی وایي د ظلم څراغ تر ابده نه چلیږي. دا به ډېر په ذلیل قوم، دا ذلیل قوم، دا به ډېر په ذلیل په رنګه دوی مرداریږي. د دوی وینې به د کابل په کوڅو کې، په دې دوی نه خوشحالیږي چې دا دې موږ اسلامي امارات راوستی، او په شل ورځې کې مو افغانستان ونیوئ. افغانستان دوی شکست اصلی دوی خپله خوړلی، اقتصادي شکست یې خوړلی دی. خلک دوی په خپله په شوبو کې دوی ډوډۍ نه لري چې وخوري، دوی به افغانستان ګټي، تیارې وړي افغان پاکستان باندې خرڅوي، په دې باندې خپل نف، خپل بچي مړی، همدغه پیسې دي زار سه. خدا دغه کال دغه روژه ماته بي، همدغه روژه بي اخري روژه وي، د انشاءالله الرحمن دا ذلیل قوم به ډېر ضرور کېږي. ووتي بوتي لګیا دی، شیخ الحدیث معلوم نه ده، وایي لوګر په قرآن مجید کې لوګر راغلی دی. او زه څلوېښت ورځ وم چې زما څلوېښتي لا په یاده، ته وروره، ته امیرالمؤمنین، امیرالمؤمنین هغه خلکو ته وایي چې د نبوت نښانې پکې وي. په تاسو کې چېسته سپګنو مردار خورو، تاسو به افغانستان ګټئ، تاسو خپل ښځه او ناموس نه سي ګټئ، په پاکستان کې پراته یې. د پاکستان چمچو افغانان غیرت، افغانستان افغانان که په ورځ کې لک نفر مړه کوي، بیا هم افغانان چاته نه تسلیمیږي. هغه غیرتي قوم دی چې امریکا ته شکست ورکړی، طالبانو نه دی ورکړی، طالبان ځان ته په همدغه باندې لګیا دي، ځان ته دوکه ورکوي. همدغه د افغانستان غیور مجاهد ملت شکست ورکړی دی. سو پنجابیان دلخوری دی ځان ورسره ټول دي کې، د عافیه صدیقي پښتنه دي وکي دی ځان، عافیه صدیقي پښتنه چیرته کې؟ عافیه صدیقي باندې خو ډالرې واخیستلې، دوی خپل هم دا اوس د ډالرو خبرې منځ کې روان نه دي. عافیه صدیقي باندې لور پیدا کړې، خبرې غیرت لري، په امریکا کې سپیان په منځي. نو وې د خوست شهیدان مې 150 ته ورسېدو، او دې کې شک نشته. هغه کیم زه خپله مې هلته وظیفه کړې ده، هغه کیم نه ما ډېره نږدې نه لیدنه کړې ده. هغه ډېر عجزه خلک یې وو، بل د موږ ورونه وو، هغه چې د کوزې پښتونخوا وو، هو د موږ ورونه وو، موږ سره دلته د ورونو په شکل باندې وخت تېرو، یې موږ د وطن نه دفاع کوله، او دلته به ناست وو، دغلته کې ماشومان وو، هغلته به زندګي به یې کوله. نو ډېر په ډېر کم په کمه مسافه کې ډېر ګڼ کورونه وو. دې کې شک نشته، زه مې سل یو نیم سلو نه به زما وخت وي دوی د مړینې شمېره، چې دغه د هغو ویډیوګانې ما ولیدلې، دغه عکسونه د کورونو چې دوی باندې هوار کړي دي. نو دې کې شک نشته، دا همدا شی ده. اوس ډاکټر صاحب، دانش خلکو ته څه کول پکار دي؟ او دولت که د چا غم ونه خوري، نو خلکو ته څه کول پکار دی؟ زه خو چې څومره معلومات لرم، نن په خوست کې لکه چې ښه په
پراخه پیمانه باندې ولسی پاسون سوی ده خلاریون مانشی نه کیږي نه د لاریون اگر نه د فکر کوم د پاسون بڼه لري پاسون چې ده صحیح ده نو هغه بیا یو هغه لري یو پایله یو آینده لري مطلب نو دولت به عوام به چی وکړي چې چا نه وپوښتنه وکړي دولت خوستنه نو خو چې دغه یې په سور په سر باندې دي خو دوی نه د پښتنه وکوي که نه څوک یې په سر دي خو د پاکستان چمچي دي خو چې هر څوک دي نو د پاکستان چمچي ولس په سر باندې مني هغې د ورځې په ار کې د پاکستان بیرغ لګوي د شپې خپل بیرغ لګوي دوی په هغې باندې افغانستان ساتي نو هغوی خو وایي چې موږ د افغانستان اصلي بچي یو ناټو ته موږ ماتې ورکړې ده پلانی ته موږ ماتې ورکړې ته ګوره چې مخکې به په جمهوریت کې یوه ټکه وسوه که نه دوی به ویل هو ګوره ټامیان تامیان ایچی ورته نسی ویل پاکستان ته اصلي بشي منګه یو چې موږ ته نوبت راکې موږ بدو چیر دا جنرال مبین چې دی وای دغه بم دغه بشکو باندې چې نن سبا موږ خلکو ته کومکونه کو چیر د غیرت چې مخکې بم بدی باندې د پاکستان ټانګانو لزو ټانګونه مالو زوا نن اوسه 300 پکې مردار کا 300 نسی مردار وای خبر تا کوم د ډاکټر صاحب نجیب الله خدای دې د په سر باندې خاورې مو بخي او دې دجی ته ولاکا داس پکند ولاکا ټول ژوندۍ کې مور رسیدي ډاکټر نجیب الله چې وکنه دغه په وخت کې د پاکستان نجسستان یو تیار را وخت و چې د غو رادار کشف کړي و رادار کشف کړي خاص په پله کراس کړي و بس دی جنه امر ورکړ ورته لې سي تعریف سي ځای کې تعریف سي ځای کې سولې لاړل نو بیرته راپورټ ورکړي چې هغه تیار د هغه نه وخت د بیرته پاکستان ته راته یې پسې واوړی واوختل په هغه کې په میرمشا کې هغه تیاره نسکوره کړه پاکستان په خاوره کې ورته نسکوره کړه تیاره د هغه نه بعد یې ورته ویلی چې دغسې را ونه ګرځئ ګزمه وکړئ په بنو میرلي کې د پاکستان په پوځي اډو باندې بمبار وکړئ هغه چې غچ واخیستی سي هغه ته نر ویلی کیږي هغه د نر بچای و د دې خاورې اصلي بچای و چې دغه خلکو چې دا نن په موږ باندې حکومت کې دغو خلکو را وځړوو د پاکستان په اشارو باندې وځړوو او موږ نه پوهیږو دغو خلکو په موږ باندې 15 کاله بادشاهي کړې د ډاکټر نجیب باندې سړی د موږ نه واخیسته دا به د موږ نه ډېر خلک واخلي دا تیارې او بمبارونه دا شوی نه ځکه ولاکه زندګي روغه ترې وکړې دا خو یې داسې رو ده چې نن یې په موږ باندې په خوست کې بمباري وکړله په کونړ کې یې وکړله سبا ته ته ګوره څه کوي والله چې خبره یې ورسره ونه مني په کابل کې به په ارک کې په دوی باندې نړیوال چېرته دي نړیوال چې دوی چغې وایي چې نړیوال بشر قوانین باید رفع شي افغانستان کې چېرته دي نړیوال نړیوال خو خوله چپه کړې ده هلته ناټو وژل کوه اوس طالبان یې وژي اوس د پاکستان چمچي وژي دوی ټول برخلیک د دوی ټول مسیر یو دی ښه ته څه هغه کې لرې الکوزای صاحب په دې باره کې زویما زما نظریه دا ده ما پیغامم دی خلکو تپریخه ده چې پاسون نه بغیر لار نشته دا می پاسوم دا بیت دا موږ کتل ویل چې ته ازبکه ته زاره ته تاجک پلانې وژل شو بستانه وژل شو په دغه نامه باندې تل وژل شو زه دغه ولس نه ما مخکم هلا کړی دا بیا هم ته هلا کوم بیا هم چې واځینه لارې دا ده چې مړی تاغه خخ نه کوي چې تر اوسه پکې مړی کړی نه یعنی خپل شهیدان ته هغه خورو ته ونه سپاری چې تر اوسه په آرمی کې مو همدغه شی مردار کړی نه هغه که طالب مردارۍ هغه که ولس مردارۍ که هر شی اول خو د طالب سره سپیناوی وکړئ وروره ته په ما راغلی ته ماته د ګیرې خبرې کوې تا اول ماته ډوډۍ راکړه ته ماته ډوډۍ راکړه زما اولادونه هلته له لږې باندې چې ګردې خرڅی تا اول ماته ډوډۍ راکړه بیا رسه ماته د لږې بیا د ګیرې خبره وکړه او ګیره ته څنګه یو افغان ته د ګیرې خبره کوې ازو ما چې اسلام که مسلمان ته سوخی دا بنو دا یعنی افغان ته که سوخ اسلام خی دا اسلام ته توهین ده ولې چې اسلام نن سبا دا افغان نن سبا د اسلام ساتون کې پاتې شوی زما یوازینه نظر دا د ټولو دوستان نمیم دا نظر ده چې کار صرف هم دغه بچه بازیان ویډیوګانې راوتی د طالبانو په وړو وړو ماشومان د علم د لار نه نسکوره کړي راوستي د ځان سره د اسلام تورې تاریخي تیرخې اسلام خو دې ته نه وایي ولس باید چې تر اوسه خپل نور د بېغیرتوب حد ده که نه مړه کېږو خو هسې نه مړه کېږو موږ به چی لرو موږ چی لرو نظام نه نه لرو بیا خو اقدام کولی شو که نه دا اوس کړکېچ په پاکستان کې دومره زیات ده کولای شي کنه غشت دی واخلي هم دغه کړکیچونو کې کولای شي کنه چې ګټ دی واخلي یو ځای شي کنه د وړاندې باندې مبارزه کوي
بیا دلته چی دلته بیا دا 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 د طالب دا د هیرا منډی زامن چې په افغانستان کې راځي دا دونه غټې غټې ګیری چې پریخي دي کنه راغلی دي توبه نه بہت بہت ٹول ٹول عمر خوب نہ وینی پلانی کی تنکی الکان دی نیولی دی انڈی والا دی مسجد پ نامہ باندیل تخیز دتا خوب ٹول دی شیطانت خوب دتا تا اس A70 A79 F29 تیاری مرخص دی پ خوب نہ کیگی ایواز نہ یلا تا دار دان سب چبیت ولس ملی پاسونو کوي او ولس باید په دې باندې وي چې دغه خلک چې نن دغلته وژل شوي دا زما اولادونه دي. نن مې یو کونړي ورور سره خبرې کولې په لایف کې، ټولو سلامونو ته علیکم سلام په خیر راغلی. نو هغه ماته ویلې چې زموږ په کور و کلي کې داسې څوک نشته چې هغه بیا هغه پاتې، یعنی هغه په کور کې معیوب نه لري. زموږ په کونړ کې خپله د کونړ والي چې ده هغه د هغه نه ده چې نوم ده د پاکستانی ده سواتی ده نہ سوات ہے نہ نہ پیغم دیکھ چھ نو واخشت مور وے د سوات وا سرات نہ نو تو فکر کو چ سفیر رازی ز ماستا پ وزارتونو باند گرزی سیدا سفیر رازی ز ماستا پ وزارتونو باند گرزی ا شاگردان چ پاری گی التزی دوی فقط پ خپل دفتر کی کینول د ولا سفیر اظهار ک سفیر راوڑ چ منگ کچیرتا ایند د سی عکس العمل سنن ما پیدا کو و دی ہیرا منڈی بچیا ته د آینده عکس العمل کې غم کې ته بی ته ځان ته وایي چې زه د اسلام چې یم مدافع یم. اوس یې خلکو ته واضح کړه، اوس بی ته پاکستان سره دا واضح کړه چې تا په کم دلیل باندې تا په دې خاوره باندې برید کړی ده. فقط موږ دا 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 د دې ایران منډۍ زامنونه غواړو، دا غټې غټې لونګۍ چې نیولي دي دا موږ په سر باندې چې ټول ملکان دي کلی او کور یې نیولی. که چیرته د دې جواب نسی ویلی نو ولس ته معلومه ده چې دا پنجابیان دي. د پنجابیانو په وړاندې بیا چی کول پکار دي؟ اصلا کې ګرهکه په اسلام کې دا رقم ته دا موږ څومره تعلیمونه کړي زو اوس دا نن سبا دوی ملانو تقریرونه بیخي اورمنه دا سړی کوپر ته باسي بیخي یو ملا یو رقم تقریر کوي بل ملا بیا بل رقم، ځکه دوی خپل منځ کې نه دي سره جوړ. یو پسونه پخه پسونه په خوب کې ویني، بل رنجنه سلیمان علیه السلام تخت په خوب کې ویني، بل یا چې لوګر په قرآن شریف کې راغلی ده، بل یو غل خوري، بل بل غل خوري. دغه ته زه غوږ نه نیسم چې مخکې مې په هغه دولس کلنۍ دیارلس کلنۍ کې چیز زده کړي دي او هغه لمونځ مې زه دغه مې بس ده. نو خبره دا ده که نه چې یغو مولوي صاحبانو به ویلې ویلې چې په شرق کې چې د یو مسلمان مرته وګوره مونځ قضا سو دونه زر ورختې، یا چې په شرق کې چې د یو مسلمان په سر باندې درد وي شیدان دوباری باید تکرار نسی پکو خدا دستر رب العالمین دا گیره توی کا خدا ایران دوباره کی موش خدا دې تباہ و برباد کا بده روزه کې دې خیره او مثلا ان شاء الله قبول کی کمونچی به د پاکستان مخه طبيعه مظاهره او کدا قبول کی خدا دې قبول کی اولی نفر بز درې ایتانا ایتا دې حکومت نا ایتا دې حکومت نا شاړه خدا شاړه همدا سه شاړه خدا پرې دا شاړه غیرت لري ګرځي همدا سه دې ګرځي اسیم وسم نه لرو چاله دلایدا چاله دلایدا څوک هغه دې لیدلای مولا هیبت الله دا مولا هیبت الله خو سپای دا نہ مالی دلے ا دوی چھ کما کجور کتل دلے ما ہیبت لی دلے دا تاس بنی لی دلے دے تخت اک سم خیم پاکستان اور جمہور دا ہیبت تا کنا نو ما دا دوستان را پیدا کڑل اونن مور سر دا غم شریکی مو کولا تقریبا سلور 15 ساعت شپک ساعت سر یوزیو یو ایرورم رخصت ک پم دغه خبرو باندې مو خبرې وکولے نن روزہ میو بیا راغلو دی تمویل چ رازی دا نور دوستانو سره مغندنه وکاو نو تاسو دل تاسو ته وطن مور دا او په وطن کې چې څوک وژل کیږي هغه زمنګ تاسو ورونه خويند دي دغه د پاره چې تاسو سمره غک پورته کولای شئ مشاله سکه وغواړي موږ هم دلته د مانزه وخت د مازیګر لمونځ کوو نو تاسو سره خدای پاماني کوو کنه یو خبره پات سره زه خالي په دغه اخر کې د موږ په ګیرورو سایبانو باندې وغک کوم چې ظالمانو رک روغ نظامو
راکرو دی پاکستان خود کونه خوځولې وای کنه موګه دی موګه دی وبوت ساس کې دوی ته صورت لاله دی ایران خود کونه خوځولې وای کنه سید اشرف غنی دا انسانیت وکړه ته پری خود او خپ سړی در پری خو والله کې قسم در تکوم روزه مینه ولا کنه چې په زور سره وای کنه په زور سره دی یو ضربتی دی خوست دی ضربتی نه دی ولا کنه ولا وای دا یو خوست دی ولا کنه ولا وای خو در پری خو ظالم پیلوټان دی ټول مړکړل پیلوټان دی ټول نن سبب په کاناډا کې ګرځي په امریکا کې ګرځي په خارج کې ګرځي رادار دی ټول تباہ و برباد کړ ولزه پیلوټ عمره هر څه دی لاس ورک وساته هغه پیلوټان به نن په کوت کې ساتلی وزلی دی نه وای او سړلی دی نه وای کنه نن به د پاکستان نجسه طیاره په کونه باندې وشته او د بیرته راغورځول خو نه ورځي خپل طیاره د بچو مخه دی پیزنو موږ دی پیزنو خپل طیاره دی د خپل خوخه دی دا پلان سره جوړ کړل در تراله دا چې کی بمبار در باندې اکاونټو کې مو ډاله په ډاله ول تر وکي بچو ول ولا کتر وکي 100 روپۍ پاتې دي ول قسم په خدای کتر وکي ول البته دی بچان دی خزه دی دا خزه دی البته په پاکستان کې خبره ده دا خبره سي دلته تور توي ازادي ول والو زاويه وغند د سروغه وغند یا خبرګون وخه البته ته پس پری کی ولا قبل کار در سرو ولا بل بل باجوا به تر وړي ول بل باجوا سره څنګه یې درته مونږ منځونه کو پوزوي خدا منځ کې اوس دوا کوم استربل تربل په دغه ټیمه پورې خدای دې دوه کوارې دې موږ نه ورکی زه خدای تعالی به داسې ډړنګ کله کس غري موږ جوړ نظام ډنګ دوستانو خو اوس چیرې به وکړو دا قبله ده زه ټلیفون کې قبله وګورم قبله خو به پیدا کو خو توس نه نه هغه ته پښو تر چوترې ته ځو چوترې سي خدای دې ول دې ټول راځي هغه ده بس ڈم ڈم ڈبا ڈبا ڈم ڈم ڈبا ڈبا بند نہ